ورونو د خوشحالۍ زیری دی، د افغانستان د پرمختګ زیری دی چې زموږ ستاسې په ګران وطن افغانستان کې د ازبکستان نه د ریل ګاډي د اورګاډي پټلۍ همداسې تېرېږي په افغانستان او پاکستان ته ځي. او موږ تاسې غواړو چې افغانستان جوړ شي، خو لږ به سوچ او فکر کوو، دا دماغ به پېژنګو چې دا څه رقم قرارداد دی وطني حکومت کړی. ځکه دا حکومتونه چې دي دا خو ټول تاسو معلومات بېربار نن به وي سبا به نه وي، مګر همدا قرارداد به پاتې وي. او بل دا چې موږ زیات ضرورت لرو که پاکستان زیات ضرورت. د پاکستان خو هر یو ریاست تاسو معلوم د پاکستان خو د دې ریاست هر یو کار دوکه ده چې ویل چې خدای یو د یقین به پې کوئ، نور به د دې په یو خبره یقین نه کوي. دا شیطان نه دوه ګوتې مخکې د پاکستان ریاست. افغانان ورونو دا زموږ ستاسو د ټولو حق دی چې راوچت شو د دې قرارداد معلومات وکړو. موږ غواړو چې د ریل ګاډي پټلۍ د اورګاډي پټلۍ په افغانستان داسې تېرې شي، ازبکستان پاکستان ته لاړې شي، موټروي جوړې شي، د هغه غوندې کاروبار وي، تجارت وي. خو دې لپاره به زموږ دا شرط وي، د افغانانو د ولس خبره کومه چې وروره موږ ته به انډیا ته لاره راکړې. څنګه چې ته غواړې چې ازبکستان تاجکستان او دې ملکونو سره وصل شي، وروسته سره کاروبار کوه، خو موږ ته به لاره راکړې انډیا ته چې زموږ به وروره نه به د تورخم ګیټ وي، نه به د سپین بولدک ګیټ وي، نه به ویزه. داسې به سړی راځي، داسې زموږ افغانستان موټر او خلک لکه سړی چې د جلال آباد نه روان شي او کابل ته، دغه شان به زموږ افغانان د افغانستان خلک به انډیا سره خپل کاروبار او تجارت به ورسره کوي. او که دا نه موږ ته منظور نه دی، ګورې افغانان ورونو، د افغانستان ټوله میوه، د افغانستان ټول فروټ، د افغانستان ټول سبزیجات، ټول څه شی پکې کېږي دا د انډیا د دوو ولایتونو یا د دوو صوبو ته رسېږي. یعنې دومره ضرورت لري انډیا. او که چېرته دا پاکستان نه وي زموږ تاسې به ډېر په مخکې تللی. خو دا جوړ شوی دی. خو خبره دا ده چې ګورئ په دې باندې باید تاسې ټول اوچت شئ، پوښتنه وکړئ. ګورئ په هر نظام کې غداران او خاینین وي. که هغه د اوسنی نظام دی، په دې کې به د سی ای خلک وي، په دې کې به د آی اس آی خلک وي، لکه څنګه چې په جمهوریت کې دا یو نظام همداسې پاک سوتره نه دی. نو دا خلک به کوشش کوي چې داسې قرارداد وشي چې د پاکستان په پیاده باندې تمام شي. موږ ته اول خپل افغانستان دی، څنګه چې دی وایي چې سب سے پهله پاکستان دی، موږ سب سے پهله الله بیا د هغې نه پس افغانستان دی. نو افغانان ورونو په دې باندې باید تاسې ځان پوهېږئ چې دا څه رقم قرارداد امضا کېږي. بل دا دی چې دا ریل ګاډي پټلۍ یا سړکونه تېرېږي، په دې کې به ټول لر او بر څومره د افغانانو خاوره د موتر اباسي نه، په دې باندې به صرف د پښتنو د افغانانو هغې به پې کار کوي. پنجابي به په دې باندې کار نه کوي. داسې نه کېږي چې د ټرین دغه زما په دغه تېره کړې هغې نه پنجاب نه سړی راځي دلته وروره په ښکته وطن کې، په پورته وطن کې هغې کاروبار کوي. زموږ خپل ولسونه به پې کار کوي او موږ ته به لاره راکوي چې موږ انډیا سره کاروبار وکړو، تجارت وکړو او بالکل آزاد کاروبار. دا اوس وګورئ تاسې وګورئ افغانان ورونو، یو ویزه موږ باندې پاکستان په $1200 خرڅوي په افغانانو. او هغه مظلوم خلک چې هغې د بېګاره د ډوډۍ درک نه لګي، وروره دوا یا بل شي ته ځي پاکستان ته په $1200 په میلیونها روپۍ اوس هم پاکستان زموږ نه ګټي. زموږ د سرمن نه روبل دا څومره افغانان چې پراته دي په پاکستان کې، د دې په سر روزانه پاکستان څومره ډالر لري. دا یو 2-3 ورځې مخکې وګورئ فرانسې څومره امداد وکړو پاکستان ته، دغه افغانانو په سر باندې پاکستان ته په میلیونها ډالر ورکړه. نو ځان پوه کړئ افغانان ورونو، راوچت شئ او دغه حکومت خپل دې قرارداد ته پرېنږدي تر څو پورې موږ ته وضاحت نه راکړې چې دغه تاسې پاکستان سره قرارداد کوئ چې ریل ګاډي یا د اورګاډي پټلۍ تېره شي ازبکستان یا تاجکستان دې ملکونو ته. خو موږ ته به شرط به دا وي چې موږ ته به پاکستان همدغه شان لاره راکوي چې موږ انډیا سره خپل کاروبار، تجارت، بزنس وکړو او زموږ لر او بر پښتانه افغانان په خپلو خپو ونوځېږي. او که دا پکې نه وي نو وروره دا د افغانانو ته منظور قبول نه ده. دا بیا شخصي د دغه یو څو کسانو د مولیانو قرارداد وي او موږ افغانانو ته دا قبول منظور نه دی. اواز اوچت کړئ، دا د هر یو افغان حق دی په دې باندې اواز اوچت کړئ چې دا قرارداد موږ ته ښکاره شي چې په کومو شروط یې کړی. او که دا نه ښکاره کوي نو دا پوه شئ چې د آی اس آی او د هغې د ایجنټانو بیا پروګرام یو د امریکایانو به دا پروګرام وي، بیا د افغانانو په ګټه نه دی. موږ غواړو چې افغانستان ودان شي، په خپلو خپو ودرېږي، زموږ افغانان پرمختګ وکړي او ټرین وي که ریل ګاډي وي که موټروي وي که هر یو د ترقۍ کاري موږ وروره د افغانستان دی، موږ په خوشحالي وکړو لکه زموږ خپل کور چې ودانېږي. خو شرط به دا وي چې موږ ته به انډیا ته لاره راکړي، چې دا رانه کړي ولا چې امضا کول چې دا به یو ستر خیانت وي او دا خلک به بیا افغانانو ته جواب